ښه ګورې شابوش د آی ډي کارډ جوړولو لپاره تاسو مختلف طریقې په کار اچولی سئ مختلف میتودو سره تاسو جوړولی سئ موږ به نن د یو ساده آیډنټیفیکیشن کارډ یا د آی ډي کارډ جوړول به زده کړو یا جوړ به کوو نو راځم لومړی ډبل کلیک کوم یو صفحه مې جوړه کړه اول د آی ډي کارډ لپاره تاسو مختلف اندازې لرئ معمولا آی ډي کارډونه 14 سانتي متره په 0.5 کې وي یا دې څخه کمې اندازې موږ لرو غټې اندازې لرو دلته تاسو مختلف اندازې تاسو کولی شئ دلته صرف تاسو هغه د دې اسپیکټ ریټو یا نسبت یې په نظر کې ونیسئ نور بیا دوی کولی شئ چې موږ د پرنټ په وخت کې هم کشنک او غټ یې کړو هغه کې ستونزه نشته خو تاسو باید د دې هغه اسپیکټ ریټو یا هغه د نسبت او جګوالي او بردوالي په نظر کې ونیسئ زه راځم یو پورټریټ کارډ جوړوم 14 سانتي متره په 0.5 سانتي متره کې همداسې یو کارډ زه ترتیبوم اوس دا د کارډ هغه کې اندازه نه ده کېدای شي د دې څخه نور مختلف اندازې هم موږ ورته څه وکړو جوړې کړو ورته انتخاب یې کړو خو صرف دا د کارډ هغه نسبت موږ جوړ کړی دی بیا کولی شو په پرنټ کې ورته څه وکړو دغه اندازه ورته کوچنۍ کړو یا ورته غټه چاپوي که کوچنۍ چاپوي لومړی مې یو رکټینګل جوړ کړي داسې په مابینځ باندې مې ورته کړی شوی په دې شکل سره راځم دې رکټینګل ته به داسې یو تیز شین رنګ ورکړو او آوټلاین به څه په وکړو ځینې نن به یې کړو آوټلاین به څه په وکړو ځینې ایسته مو کړو مابینځ داسې یو ساده پټه مو ورکړل بیا کنټرول سی کنټرول وي یو کاپي ځینې اخلم کاپي مې ځینې واخیستل همدغه کاپي پراخوالی اوس دغه زموږ د مستکمل رکټینګل پراخوالی څو دی 14 سانتي متر دی زه راځم د دې پراخوالی کموم څو سانتي متر ته 15 سانتي متر ته یا د 15 سانتي متر څخه بیا کم کو را بیا ولم 3 سانتي متر څو سانتي متر مې کړي 3 جګوال 2.28 دی جګوال زه زیاتوم 15 سانتي متر جګوال مې څو سانتي متر کړي او پراخوالی مې څو جګوال مې 15 کړي او پراخوالی مې څو کړي 3 سانتي متر دغه ټوټه بیا راوړم د کارډ په دې سر کېږدم کنټرول سی کنټرول وی یو بله کاپي راوړم د همدې کارډ د مثال ډول په همدې سر کېږدم داسې یو دوې کاپیان ځینې واخیستلې دغه جګوال یو څه زیات دی یو څه بیا څه په وکړو کم بیا کړو ګورې کله چې تا ساده همدغه دواړه شیپونه کوچني کوي که ساده کلیک ورباندې ونیسئ کوچني کوي د یوې خوا څخه کوچني کېږي خو که شیفټ سره ونیسئ بیا د دواړو خواو څخه غټېږي او کوچني کېږي نو که غواړئ تاسو دواړو خواو څخه غټ او کوچني سي نو بیا کم بټن سره نیسو شیفټ سره نیسو همدغه شیپ انتخابوم شیفټ سره دغه شډو ټول راخلم دې ته همداسې یو په خامه ډرپ شډو ورکوم یو خامه ډرپ شډو دې ته ورکوم او د دې خوا څخه د بل ابجکټ ته کنټرول زید بیا به د بل ابجکټ انتخاب کړو دې ته به هم همداسې یو خامه ډرپ شډو ورکو ډرپ شډو مختلف ورکړل ګورئ ډرپ شډو تاسو په یوه طریقه باید په یو رقم سره ورکړئ یا د ژ څخه کلیک ونیسئ یا پر سنټر باندې راځم پر سنټر باندې کلیک کوم یو څه داسې ډرپ شډو ورکوم او د بل ابجکټ پر سنټر باندې کنټرول زید یا بل ابجکټ بل انتخابوم پر سنټر باندې کلیک نیسم همداسې یو ډرپ شډو ورکوم دواړه ته مو یو ډرپ شډو ورکړل اوس په دوهم قدم کې اوس دا د کارډ هغه ساده بلیک اینډ وایټ ډېر سمپل کارډ مې جوړ کړي اوس راځم په دې کارډ کې د دې کارډ هغه د معلوماتیز بخش ورته لیکل مثال په ډول دا کارډ چې لپاره دی مثال په ډول ورته وایم چې شیرزی انسټیټیوټ د شیرزی انسټیټیوټ د چې کارډ دی د مثال په ډول سره آی ډي کارډ دی آیډنټیفیکیشن کارډ دی ټیکسټ مې ولیکئ په ټیکسټ الاینمنټ به دواړه سنټر ته کم کله مې سنټر ته کړئ پونټ هم په خپله خوا داسې پونټ ګور تاسو معمولا په دې کارډو په دې ځای کې داسې پونټ انتخابوئ چې هغه ډېر بیسیک پونټ وي په اسانۍ سره ولوستل سي د مثال په ډول زه راځم په دې ځای کې ټایم نیو رومان فونټ کاروم کم فونټ کاروم ټایم نیو رومان ټایټل مو همدومره سي دی خو دغه سب ټایټل چې آی ډي کارډ دی دا به یو څه به وکړم کوچنی به یې کړم یو څه به د حروف مابینځ فاصله کوچنۍ کړو او ټایټل به څه به وکړو پر مثال 14 دی همدومره شیرزی انسټیټیوټ آی ډي کارډ یا به دلته یو بل سپیکس ورته واز که پروپیکس ورته واز هغه هم اضافه کړو سټوډنټ آی ډي کارډ به اضافه کړو چې به اضافه کوم سټوډنټ آی ډي کارډ د شاګردانو آی ډي کارډ اوس زه غواړم دغه کم ټایټل چې ما لیکل دا په عمودي ډول په مابینځ کې راسي نو موږ په ابجکټ منیو کې دلته ټرانسفورمیشن کې په دغه کې په الاین ډسټریبیوټ کې ویلو سنټر ټو پیج هوریزنټلی په افقي ډول یې څپې مابینځ ته راول دا ټیکس مابینځ ته راول پس راځم په بل قدم کې نو دغه کارډ آیډنټیفیکیشن پکښې لیکم چې د چا کارډ دی د مثال په ډول زه راځم ورته وایم چې نیم یا پر مثال نیم دا شی ورسره ونلیکئ مشکل نشته زه راځم ورته وایم چې دغه کارډ د احمد دی ورته وایم جاب یې څه دی سټوډنټ دی احمد جاب یې څه دی سټوډنټ دی انتخابو کنټرول زید څه په وکړه څه سوله لاړم ورته وایم چې دا کارډ چا لپاره دی د احمد الله بیکو احمد الله جاب یې څه دی سټوډنټ دی اوس دې دواړه ته تاسو کولی شئ جلا جلا فارمټینګ او تاسو کولی شئ دې دواړه په جلا جلا ټکس باکسو کې هم ځای پر ځای کړئ الاینمنټ نو معمولا دې د په سنټر کې کوم
دې به یو څه بولډ کړو تر څو ښه معلوم سي او رنګ به یې ورته سره کم کم وایټ یا سپین به کم چې ښه روښانه معلوم سي. ښه همدغه سټوډنټ به انتخاب کم د دې سایز به نسبت خپل مین ټایټل څه به کوم شنې کم همدغه 18 اندازه سي ده احمد الله څه شي دی سټوډنټ دی. اوس نو دی هم په پوکي ډول په صفحه کې زه غواړم په مابینځ ولیکل سي نو الاین ډسټریبیوټر راځم پیج هوريزونټل الاین پیج هوريزونټل په پوکي ډول هم سنټر ته راوستي. تر دې ځکه مسنود سبق شي کې راځم د دغه شخص دا کار جوړیږي ورته وایم چې پر دې ځای باندې زه غواړم چې د هماغه شخص چې شي ولیکم پر مثال پکچر یا تصویر د همدغه دپاره یو ساده رکټینګل جوړوم دغه ایجونه به یو څه ورته نرم کو دی خو یو ایج نرم وي زه به راځم ورته وایم چې یا ټوله سره لاک سي ټوله ایجونه څه به کوم ورته سافټ کوم همدومره سافټ او د آوټلاین بارډر به یو څه غټ کوم 0.15 بیا د یو واحد څو واحد به کوم یو واحد یو څه به بولډ سي او جګوالی فکر کوم یو څه کم دی یا به داسې کار وکړو دغه کم شیپونه چې موږ جوړ کړي وه همدغه به ټول انتخاب کړو یو څه به رالاندې کړو تر څو هلته د تصویر لپاره یو څه ځای پاتې سي هغه به یو څه رالاندې کړو او همدغه تصویر ځای چې موږ انتخاب کړي وو دا به څه وکړو غټ به کړو دا چیز ځای سو تصویر ځای سو. بیا راځم د همدغه ارګنایزیشن یو لوګو راوړم کنټرول آی موږ د امپورټ دپاره کاروو د لپاره کاروو د امپورټ دپاره نو زه راځم ورته وایم چې همدلته زه یو لوګو لرم د شیرز انسټیټیوټ زه غواړم چې هماغه لوګو دلته ځای پر ځای کړم دلته به زه لوګو یې وارې پیدا کړم لوګو دلته موږ درلودی چیرې وې نیو پکچرز نیو فولډر همدغه دی پر مثال همدغه لوګو ده. اوس نو د لوګو بیا په دې کونج کې راځم ایږدم دا هم د ارګنایزیشن لوګو او څه شي دې خواته دی عکس دا هم د کارډ هغه پرنټ څه وکړي تنظیم وکړي په دې کې نو تاسو نور معلومات هم راچولی شئ پر مثال د ارګنایزیشن د ټلیفون شمیره او ادرس هغه ټول تاسو کولی شئ څه وکړئ اضافه کړئ یا تاسو نور تغیرات که غواړئ پکې راولئ د مثال په ډول زه غواړم چې دغه بیکګراونډ یو قسم سټایل دی ولري د سټایل ورکولو لپاره ډبل کلیک مې وکړئ او ریکټینګل مې د بیکګراونډ په نظر ترسیم کړئ راځم F11 د همدې بیکګراونډ د ایډیټ لپاره زه غواړم چې دې ته یو ساده ټکسچر ورکوو که یو ساده څه شي ورکوو پوسټ سکریپټ کو زه ورته وایم چې پوسټ سکریپټ به ورکړم په پوسټ سکریپټ کې به څه شي انتخاب کوم پیچ سکیل کې ګراس کې څه شي شته دلته نو مختلف دغه موږ لرو دغه ټکسچرونه لرو د مثال په ډول همدغه ټکسچر هیګزان ایکس ټکسچر څه به کوم انتخابوم یې ټکسچر ډېر تیز دی زه غواړم چې څه به وکړم یو څه خام کړم نو راځم همدغه ریکټینګل ته څه ټرانسپرنسي ورکوو یا دا کار کوو یا بل کار کوو ډبل کلیک کوم یو بل ریکټینګل جوړوم هغه ته وایټ یا سپین رنګ ورکوم سپین رنګ چې مې ورکړم کنټرول پیج اپ یو سټپ یې مخته راوړم کنټرول پیج اپ یې برینګ فارورډ یو سټپ یې مخته راوړي ګورئ هغه بل هیګزان فیل چې مې ورکړي هغه ریکټینګل مو شاته ولاړي اوس نو همدغه شیپ چې ما انتخاب کړی دی دلته زه ټرانسپرنسي ورکوم ټرانسپرنسي یونیفارم ټرانسپرنسي ورکوم 50 ده یو څه به کمه کړو ګوره داسې ډېر خام ګوره هغه هیګزان ډېر کم پکې معلومېږي 15 ما ورکړل 15 بیا هم کم کړو 8 به اندازه به ورکړو څو اندازه 8 اوس ګوره خام هغه بیکګراونډ په دې شکل سره معلومېږي دا مو د کارډ هغه پرنټ څه به وکړي منظم کړي پر مثال احمد الله سټوډنټ راځم د کارډ په باک کې هم کار کوم د کارډ باک غواړم چې ورته منظم کړم په دې کې هم تاسو د مختلفو سټایلو څخه کار اخیستلی شئ زه راځم دې ته یو بل سټایل ورکوم د دغه سټایل برعکس یا د دې سټایل مطابق برعکس به نه ورکړو د دې سټایل مطابق به ورکړو نو راځم دغه مابینځ کې چې کوم سټرکچر یا ساختمان ما جوړ کړی کنټرول سی دا کاپي کوم او راځم پیج 2 کې کنټرول وی څه به کوم پیسټوم دا چې پیسټ کړي راځم د صفحې په سر کې نیمه په دې شکل سره ایږدم او دغه ټکس ونه د موږ ضرورت نه لرو ځکه دا خو د پیج د کارډ په فرنټ کې باید راسي ډبل کلیک کوم یو بل ریکټینګل جوړوم همدغه درې شیپه چې ما انتخاب جوړ کړي و مخکې همدغه ټول انتخابوم راسته کلیک ورباندې کوم پاور کلیپ هماغه ریکټینګل څه به کوم پاور کلیپ کوم دا مو د دې شیپ د هیډر دپاره دا کار وکړي د دې کارډ په مثال د بک د هیډر دپاره راخلاص به کو یو څه بیا نور هم څه وکړو لوړ به کو دې به ټول انتخاب کو یو څه بیا نور به هم څه وکړو لوړ به کو دغه یو لږ چې پاتې سو دغه بل به هم څه وکړو ورسره ټرانسفر به کو پاور کلیپ راخلاصو دغه څه ریکټینګلونه چې مې جوړ کړي ټول انتخابوم یو واره به دې ګروپ کو تر څو موږ ټرانسفرمیشن په اسانۍ سره وسي یو څه به لوړې خواته انتقال کنټرول سی یو کاپي ځینې اخلم کنټرول وي بېرته پیسټوم راوړم یې د صفحې په پای کې په همدې شکل سره د دې یو بله کاپي څه به کوم ځای پر ځای کوم او اوس پاور کلیپ څه به کوم اوکې کوم دا مو د بک دپاره همدا کار وکړي
د کارډ په فرنټ کې ما ورته لیکلي وه چې نیم فادر نیم او یوازې مې نیم او اوکوپیشن ورته لیکلی او وظیفه ورته لیکلی وم په دې کې راځم ورته وایم چې فادر نیم د فلار نوم پر مثال ورته لیکم چې پر مثال څوک احمدالله ورته وایم د فلار نوم فرید احمد څوک فرید احمد پسې راځم ورته وایم چې آی ډي نمبر یم ورته وایم چې 1 2 3 4 5 6 د آی ډي نمبر سو پسې ورته وایم چې د ټلیفون شمیره فون نمبر څو دی 0 اویا اتیا نوي سل پسې بل چې ضرورت شته فون نمبر پر مثال ایمیل ادرس نو بیا ضرورت نشته ورځم ولیډیشن ډیټ دا کارډ څه وخت پورې اعتبار لري ورته وایم چې 2019 د 5 پر مثال تر 6 تاریخه پورې همدغه ځینې ضروري او اړین مواد مې د یو څه په وکړل ورته ومې لیکل راځم د دې الاینمنټ نو معمولا باید چپې خواته وي ځکه چپې خوا څخه دې باید وویل شي او د دې د ټکس سایز 24 دی 24 څخه بیا کم کو 14 ته او دې به څه په وکړو یو فونټ بیا ورته تغیر کو اریل دی د اریل څخه بیا واړم چام نیو رومان ته او یو دغه کار کوي په کاډو په دې ځایونو کې تاسو معمولا یو فونټ کاروئ کوشش وکړئ چې په خپل ټول ډاکومنټ کې بیا هماغسې ورته یا هماغه فونټونه څه په استعمال کړئ نو زه راځم دلته د دغه نیم او دغه ټایټلونه څه به کوم بولډ کوم تر څو دغه نومونو دې سره څه سي سره کم سي جلا سي ولیډیشن ډیټ هم څه په وکړو بولډ به کو تر دې ځکه کوم څه نه سبق شي کې پی وهمه دغه زموږ کوم ټیکس باکس دی یا ټیکس پلیس هولډر ټیکس دی دا په کوم ځای کې راسي د ډاکومنټ په سنټر کې راسي بیا به څه په وکم لوړ به کم اوس نو پسې لاندې راځم په دې لاندې ځای کې به دلته داسې کار وکړو اول د واره به دغه ابجکټونه چې ما جوړ کړي وو د ان ګروپ کوم دغه شډو د ضرورت نشته نه په دې ابجکټو کې نه په دې ابجکټو کې دا شډو به ځنیسته کم ځکه شخوان نو سره کې دلته نو دغه شډو دلته به د استکول لپاره به هم دغه ابجکټونه انتخاب کو شډو بور سره انتخاب کو کلیر به کو او دا بل شډو به انتخاب کم او څه به وکړو شډو کلیر به کو دا بل ابجکټ شډو به انتخاب کو کلیر به کو او دا بل ابجکټ شډو به انتخاب کو دا هم سره کم کوم کلیر به کو شډوګان ځنې کلیر کړئ بیا راځم د یو بل ټکس باکس راخلم د مثال په ډول زموږ دغه ارګنایزیشن هغه ادرس او معلومات بیا څه ډول دي نو ټکس باکس په ټکس کې راځم لیکم د مثال په ډول ادرس په ادرس کې ورته لیکم چې پر مثال څومره ناحیه ده ډسټریکټ 2 د دوهمه ناحیه ده ورته وایم چې ډسټریکټ 2 کندهار کاما افغانستان دا مو څه ورته ولیکئ ادرس ورته ولیکئ انټر وهمه یو یا شفټ انټر یو بل لاین اخلم کانټاکټس یا تماسونه یا تماس وسایل ورته وایم ټلیفون شمیره نو ورته لیکم چې درونی وي په قوسونو کې بیا ورته لیکم چې اویا په مثال 90 یو اویا 940 کانټاکټس ورته لیکم دغه رقم میل ادرس بل کانټاکټس کو هغه څه به کوم ته اضافه کوم نو راځم دې ته به همدغه سنچري فونټ د فونټ سم دي که هغه ټایم نیو رومان به کار کوم همدغه ټایم نیو رومان ورکوم بولډ او ټکسټ وایټ او سایز به د 24 څخه کم کو څو ته لس څنګه دی لس سم دی که به یو څه غټ کو ښه د لس پر ځای به ورکو 14 یو څه به کنه 14 ډېر غټ دی 12 دی څو سی دی 12 پوینټ به ورکو بیا راځم ټکس پراپرټیز کار کوم په ابجکټ راځم ابجکټ پراپرټیز کار کوم د لیز موږ هم دغه ټکس باکس چې زه لرم نو پاراګراف پراپرټیز راځم دلته موږ لاین سپیسینګ لرو د لاین نو تر مابین ځای فاصله څه به وکم یو څه کمه به کم لاین تر مابین فاصله څه کمه کم یو څه په ټکس باکس بیا څه به وکم لاندې به کم او د سپیپ مابینس کې به ځای پر ځای کم او که بل کار تاسو کوئ دغه کانټاکټس او ادرس داس په مسلسل لاین کې راولي هم فکر کوم ښه به راسي نسبت دا به هغه ته ښه راسي که څنګه ادرس دی او کانټاکټ اوس بیا څه په وکړو لاندې به ولي که مثلا سبق شي کې نو دا د یو سمپل کار جوړول طریقه دا ګورئ یو ساده ډیزاین اوس نو په دې ډیزاین کې تاسو کولی شئ مختلفې نور طریقې هم استعمال کړئ په مختلفو نور طریقو باندې د مثال په ډول که زه دغه دواړه ریکټینګلونه انتخاب کړم کنټرول کیو دې کړ ته واړوم بیا راځم په دې کې داسې تغیرات راولم دغه ځینې دغه چې موږ لرو دغه نډونه دا انتخابوم یو څه به کوم لوړه انتقالوم یا مثلا نور سټایلونه بیا تاسو مختلف ورکولی شئ په کوم سټایل په کوم شکل تاسو جوړولی شئ هغه سټایلونه ستاسو په خوښه ستاسو په اختیار دي تاسو نو مختلف سټایلونه تاسو پکښې راوستلی شئ پر مثال دغه سټایل چې مې راوسته غواړم چې پر دې باندې هم دغه لاندې هم دغه سټایل ورکړم نو بیا به اسانه کار وکړو دغه شیپونه به ډیلیټ کړو دې به څه به وکړو ډیلیټ به کړو
او دغه نور شیپونه چې ما نوی تغیر پکې راوست دی به کنټرول جی وار بیا ګروپ کو کنټرول سی او کاپي ځنې واخلو کنټرول پیسټ به کو او په مودي ډول به میرر کو مودي ډول میرر کړل را به وړو لاندې به کښیر تقریبا هم دومره ساحه ده اوس به څه وکړو اوکې کو صرف اصل مې څه وکړو ته تغیر مو کوم نسته بخښ کې د بیسیک کارت جوړولو لپاره فرنٹ او بک په دې شکل سره تاسو کولای شئ څه وکړئ ترمیم کړئ دا کوم سټایلونه او ډیزاینونه تاسو کولای شئ نور مختلف پر څه وکړئ بیلډ او جوړ کړئ کار بخښ وکړئ کوم څه نه نسته بخښ کې او ورسره دوم کار سره وکړئ